अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त मैं बुनेर कदर नगर के मुकाम पे मौजूद हूँ, जिसमें कुछ दिन पहले एक बहुत बड़ी तबाही क्लाउड बर्स्ट की वजह से मची थी और आप लोगों ने वो सूरत हाल न्यूज़ में भी देखा होगा। लेकिन आज मौजूदा क्या सूरत हाल है और यहाँ के रियल हक़ाइक़ क्या हैं, वो मैं आपको इस व्लॉग के अंदर दिखाऊँगा, तो मेरे साथ रहिए। کوم ځای کې ته ولاړې دلته مخکې څه وو؟ دلته کورونه او پټي وو او دلته پکې ژرندې وې او دا غټ کلی و. ستاسو دلته څه شی وو؟ دلته زمونږ څه نه وو، خو د دې خلکو دا پوره کلی و دلته؟ او دلته پنجابیانو پټي وو پکې. پنجابیان هغو دلته څه کول؟ دا دی ځای دی که نه؟ دا د پنجابیانو ځای دا خو د خلکو دی. او دا مکمل غټ کلی و، نو دا خوړ په کوم طرف باندې و؟ دا خوړ لږ و، په دې خوا سایډ باندې پوره دغه سایډ ته دا بیا زیات شوی دی سیلاب د وجې. او دا دغه چېرته رغښتې برس چېرته شوه هغه بره؟ او دا بره غرونو کې دلته هم شي، دلته پور راغلی شي په دې غرونو کې. دلته اول دا شوه او بیا په هغه غرونو کې دغه سایډ ته هم یو خوړ دی. صحیح. تاسو څوک داسې ملګري چې هغو به تاسو سره لوبې کولې اوس نن نشته، هغو نومونه داسې تاسو له راځي څوک و داسې؟ یو پکې وکته دی دغه زمونږ څه کلاس فیلو زمونږ. ستاسو کلاس فیلو ته سویم کې؟ په نهم کې. هغه هم په نهم کې و. څه نوم یې؟ خو بچی دی محمد ګورل بس وي، نو ما ته خو پته نشته. د یو کور نه 24 دی. یو کور نه 24 کسان. دا کوم یو کور و؟ دا کدی واده پکې هغه واده والا کور. دا کور نه نړېدلی خو لکه خلک پې تښتېدلی او د یو نه سات ورلی. बस नाज़रीन इकराम, ये यहाँ के लोग हैं जो कह रहे हैं कि यहाँ पे पहले काफ़ी सारे खेत भी थे और इधर घर भी थे बहुत सारे, जो कि सब के सब मिलामिट हो गए और ये सारे पत्थर आप लोग इधर देख रहे हैं और यहाँ तबाही के मनाजिर आप इस गाड़ी को देखे, इन दरख्तों को आप देखें, उन बच्चों को देखें। अक्सर कहते हैं कि हमारे दोस्त थे, लेकिन जो यहाँ के ख़ास लोग थे उनमें से अक्सर इसलिए बच गए कि उन्होंने वो मंज़र सामने देखा था, क्योंकि जो सामने ये पहाड़ है ना, ये ऊपर, तो इस पे कई सारी जगहों पे जो है क्लाउड बर्स्ट हुआ था, जिसकी वजह से पानी एकदम आना शुरू हो गया। मतलब जिन लोगों को नज़र आया उन्होंने तो फ़ौरन अपने आप को बचाने की कोशिश की। लेकिन खुसूसन अगर आप वो वाला एरिया देखते हैं, नीचे वाला एरिया, तो वहाँ पे लोगों को बहुत कम पता चला और जब पता चला तो पानी उन तक पहुँच चुका था, इसलिए वो नहीं बचे। तो लड़का कहता है कि एक मेरा क्लास फेलो है जो कि बच गया, लेकिन थोड़ा मुतासिर हो गया और मैं 9th का स्टूडेंट हूँ और यहाँ पर हमारे घर हैं और कुछ लड़कों के घर वो सामने दरिया के उस पार है, तो वो बच गए हैं, थोड़े से ऊंचाई पे हैं। लेकिन जो इस प्रॉपर जगह पे थे तो वो सारे घर जो है ख़त्म हो गए। کله چې دا کلاوډ برست وشو او دا سیلاب راغی، ته خپله څه ځای کې وې؟ مونږ به خپل کور کې یو. بر خپل کور کې وای؟ نو کور نه تاسو ته دا ټول منظر ښکارېده دغه چې وړه؟ دا ټول دغه راته ښکارېده. کله چې سیلاب راغی د پورې غاړې مونږ وتښتېدو د کورونو. کورونه خو ته خالي کړه، مقامات ته کورونه خالي کړه، بیا چېرته لاړئ؟ بیا بره دې غړ کړي او خپله فیملي چې د هغه چک کړه چې دې کې خو څوک کم خو نه دي که نه؟ نو تاسو ټول خپل په ځای باندې وای؟ ستاسو کورونه هم دغه شانتي وو؟ تاسو ټول لکه بچی، زه شکر وباسئ چې تاسو خدای دغه نه بچ کړ او دی خود بچی. برادا شانې سوال مه کوه که نه. څه چل دی کوم؟ اوده ښه. چې وروستې پاڅېدم جو باران ورېد، 4 دغه تقریبا 8-9 بجې چې دا سیلاب راغی او چې ویښ شوم جو بس چې چته وختم غرار یې خود پاتې کاړې راغستې په خاطر دا غونې دلته ژرندې پکې 3 ژرندې به دې غاړه وي، هغه بیا دا پوری پټي او دا کورونه ټولې وړي په خاطر. बस मेरे दोस्तों, यहाँ की कहानी तो आप लोगों ने लोगों की ज़बानी सुनी कि कितना कड़ा वक़्त इन पे आया और माशाल्लाह इनके हौसले अब भी मज़बूत हैं, अब भी ये काम के लिए तैयार है अपने।
اور سارے ادھر ادھر لگے ہوئے ہیں، اپنے اپنے کام کر رہے ہیں۔ جہاں تک کھدر نگر کی بات ہے تو وہاں کے جانی نقصان اتنا زیادہ نہیں ہوا، کیونکہ ان کو یہاں پہ کام کرنے والوں نے اطلاع بر وقت دی تھی اور وہ سائٹ پہ ہو گئے تھے، لیکن جو لوگ نیچے تھے شاید ان کے ساتھ رابطہ نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے وہاں پر جانی نقصان زیادہ ہوا، اور یہاں کھدر نگر کے جو لوگ تھے وہ آس پاس بھاگ گئے تھے، لیکن ان کے گھر وہ سب کچھ ان کا جو ہے تباہ ہو گیا اور ختم ہو گیا۔ یقین کریں میرے دوستو، یہاں پہ تو مکمل تباہی کے ہی مناظر ہیں۔ کسی جگہ پہ کیا پڑا ہے، کسی جگہ پہ کیا، یہ ایک گھر کے اگر آپ دیکھ لیں تو یہ پلرز ان کے جو سیخ ہے وہ نظر آ رہے ہیں یہاں پہ، اور باقی ان کا کچھ نہیں بچا ہے۔ یہاں کے جو آثار ہے وہ ہمیں یہی بتا رہے ہیں کہ ہم کسی گھر کے اوپر جو ہے گھوم رہے ہیں، لیکن یہاں پہ کوئی گھر اب نہیں بچا ہے، اور بہت زیادہ تباہی ہوئی ہے یہاں پر۔ خصوصاً اس لڑکے سے میں نے پوچھا تو اس نے کہا کہ پہلی بار تو دن کو آیا اور سارا منظر ہم دیکھ رہے تھے، لیکن دوسری بار پھر رات کو فلڈ آیا، جس نے ہمیں بہت زیادہ ڈرایا، کیونکہ اس وقت ہمیں کچھ نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ عام طور پہ یہ اتنا ہی پانی ہے، لیکن آپ سوچیں کہ کتنے بڑے ایریا کو اس نے متاثر کر دیا ہے اور کتنا نقصان پہنچایا ہے یہاں کے لوگوں کو۔ کھیت بالکل تباہ ہو چکے ہیں، فصل کے ساتھ ساتھ سامنے گھر کو دیکھے بھائی، مکمل طور پہ برباد کر رکھا ہے۔ ان لوگوں کے ہمت کے لیے ان کو تو میں داد دوں گا کہ اب بھی اپنے کام میں مصروف ہے اور جو بکھرے چیزیں ہیں ان کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ سیلابی ایریا کے بالکل درمیان میں ایک ٹھیلا سا ہے جہاں پہ یہ ایک کچی گھر ہے جو کہ مکمل بچ گیا ہے۔ باقی پورے ایریا میں ہمیں کوئی جگہ ایسی نہیں ملی جو متاثر نہیں ہوئی ہوں، سوائے اس ٹھیلا کے، اور یہاں پہ کچھ مویشی تھے جو کہ بچ گئے۔ باقی یہ ہے کہ زندگی آہستہ آہستہ معمول پر آنے لگی ہے، اور یہاں پر کچھ رفائی ادارے ہیں وہ بھی کام کرنا شروع ہو گئے ہیں، اور لوگ اپنی مدد آپ بھی اپنی چیزیں، بکری چیزیں جو ہے وہ اکٹھے کرنے میں مصروف ہیں۔ بس میرے دوستو، یہ تھے بنیر کے وہ مناظر جو کلاؤڈ برسٹ کے بعد سامنے آئے تھے اور آپ لوگوں نے ان کو دیکھ لیے تھے۔ اگر آپ لوگوں نے یہاں کے متاثرین کی کہانیاں سننی ہیں اور اصل حقائق ان کے کیا ہے، کس کا کتنا نقصان ہوا ہے اور کتنی جانی نقصان ہوا ہے، وہ بھی اگر آپ لوگوں نے دیکھنا ہے، اسی طرح جو امدادی کارروائیاں یہاں پہ ہو رہی ہیں وہ بھی اگر آپ لوگوں نے دیکھنا ہے تو میرے اگلے ولاگ کا انتظار کیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔